گاگرہ کا ماہانہ اجلاس گاگرہ کونسل ہال میں کنوینئر عارف اللہ خان کے زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں ٹیم او محمد پیاس، ٹیم اسٹاف تحصیل ناظم سید سالہ جہان باچا کے علاوہ تحصیل کونسلران امیر زیب، ارشاد عالم، کیول رام، بختروزی خان، شیر مالک، منشی رضا اور سید مجتبہ باچا و جملہ کونسلر نے شرکت کی۔ اس موقع پر تحصیل ناظم سید سالہ جہان باچا نے غیر ترقیاتی بجٹ 2018-19 کو ایوان میں بحث کے لیے پیش کیا، جس پر کونسلران نے اپنے رائے کا اظہار کیا۔ غیر ترقیاتی بجٹ کو 2 دن تفصیلی بحث کے بعد ایوان سے متفقہ طور پر منظور کیا جائے گا۔ کیمرامین خالد خان کے ساتھ عابد بنیری، ملکن ٹی وی، بنیر۔ دزلہ تورغر دا ٹولنا لوی سڑک چی پا کم منی دا زرگونو خلکو تگ را تگ دے، دا غا سڑک دا تاکوٹنا جزبا پوری 38 کلومیٹر دے، دا سڑک دا کنڈو کپرو اخکار شوے دا تور غرب دا خلکو وینا دا چی دا غا سڑک دا تعمیر لپارا 15 کروڑ 30 لاکھ روپے دا صوبائی حکومت طرف منظور شوے ہوئے، خود بد مرگا دا رقم چکم دے دا دا سڑک تعمیر بجائے دا خورد برد اخکار شوے دے۔ جناب علی دا زمون دے دل تور غر روڈ دے جی دا کافی وقت دا دے دا سیالات تے چپدے منے دا ٹرانسپورٹ من تے دیر زیاد مشکلات تے مریضان ہم دی او دا اس گاڑ ہم تے وے دا او دا عوام ہم تے وے دا او دے پندو نہ راضی ہو پدے منے کرن نہ پوری یو پندو نہ دیس تے دا گن روالا تڑل نہ روالا تے دکان پوری لگن دی ٹو چن لگن دی دا گن پتہ اکلا یا منگا پتہ مو پتہ مو دی دے کے لگن ٹو چن لگے دل لگن پتہ دا سر دا ٹو چن دا گن من نہیں سی چمن لا صرف پٹائی زے پزے من دی واچے نو من لا گمو پوری او دا روڈ حالات من دا سے خراب دی جی پدی من دمڑی حالات من خراب دی گیو دے گندو من خراب دی گیو مریض کو جدی دنا من اسپتال تا بوجو بوجو نو پاوے کی دس بیماری نو رے راوے دی نے جے خبر او دا حالات دی من روڈ دی من مریضاں دی من دا جن اور او کی کوئی بیماری اگر کم ہے لیکن دی روڈ دے کڈو او خرابیاں کوئی جے من اسپتال تے رسو اگر نور ہم بیمار ہے دین نہ کہ دین بارم پیسے راغل 15 کروڑ او 10 لاکھ روپے دین تا ہے ابو دا پیسے کو دین کی جگہ کم دے کے ولے دے پیسے دے کی استعمال کی پر دین کی دای دی دا اللہ کا سی بھی ہے بل چلا ور کی دا واغا تا پتہ ہے ان درو بھلا دا جو تا کو نوار تربن نہ ہو دے دل دے راکی او میں جو دے دی میں جو بھلا دا جو جاتا دا غرونو حالات تباہ ہو کیا پسند یہ انو روڈ نہ دے کی کیا کو نہیں دے خپل حالات دے دزلہ تور غر خلق دا گورنمنٹ نا مطالبہ کئی چے دا رقم خرد برد کولو کے ملوس دا خلقو خلاف دی حکومت پا فوری توگا کاروائی ہو کی۔ موین سواتی، نمائندہ ملکن ٹی وی، ضلع تورغر۔ ترکی چې یو اسلامی ملک دی او د پاکستان سره په خصوصي توګه مثالی تعلقات هم دي او په زرګونو پاکستانیان په ترکی کې د روزګار په لړ کې میشته هم دي، ولې د بد مرغه د تیرو ډیرو کلونو راهسې په ترکی کې د پاکستانی کارکوونکو دپاره مشکلات ډیر شوي دي او دا وخت په سوونو خلک چې پکې ماشومان هم شامل دي د ترکی په جیلونو کې په وړو وړو مقدمو کې د کلونو راسي پراته دي۔ د دغه قیدیانو د رشتہ دارانو وینا ده دا غوی د خپل خپلوان ترکی ته د روزګار تکل د تلیو، ولی هلته د قانون نه د نابلتیا یا سنور وړو وړو وجوهاتو په وجه قید شوی دی او په دغه قید کې د ماشومانو تعداد هم زیات دی۔ په دغه کسانو کې یو محمد سلیمان بنگش د اسلم خان زوی هم شامل دی، څوک چې د تیر یو کال نه زیات اوشو چې د ترکی د استنبول ښار پہ اچنا ملٹی پی جیل کے بندی دے۔ میرا نام حکمان الدین ہے، میں ضلع ہنگو سے تعلق رکھتا ہوں۔ اس وقت میرا ایک بانجا ہے جو کہ ترکی کی جیل میں بند ہے اور محنت مزدوری کرنے کے لیے ترکی گیا تھا۔ میرے بانجے کا کہنا ہے کہ بار بار درخواستوں کے باوجود پاکستانی سفارت خانے نے ہماری ابھی تک کوئی دادرس نہیں کی ہے اور میرے علاوہ اس جیل خانے میں اس جیل میں بہت سارے پاکستانی بلکہ سینکڑوں پاکستانی قید ہیں۔ بار بار درخواستوں کے باوجود پاکستانی امبیسی نے ہمارے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کیا ہے۔ محنت مزدوری کے لیے گئے ہیں اور ہم نے کئی بار پاکستانی سفارت خانے کو درخواستیں دی ہیں لیکن کوئی دادرسی نہیں ہوئی۔ ہم اپیل کرتے ہیں کہ ان غریب لوگوں کی دادرسی کی جائے اور جو بھی قانونی امداد ہو پاکستانی حکومت سے بھی ہماری اپیل ہے کہ وہ اپنے سفارت خانے کے ذریعے ان لوگوں کی جو ممکن ہو مدد کریں۔ دهغه او دهغه د رشتہ دار وینا ده چې د ترکی سره د پاکستان د مثالی اسلامی رورولۍ باوجود با
پاکستانی خلق په وړو وړو مسلو په جیلونو کې بندول د دوی سره زیاتې دي. دوی دا هم وی چې په ترکی کې د پاکستانی سفارتخانې په دې حق لا د خپل وطنوالو په مسلو حل کولو کې ناکامه شوې ده. د محمد سلیمان بنگش د رشتہ دارانو د حکومت پاکستان د اعلی چارواکو او د وزارت خارجه نه مطالبه کړې ده چې د ترکی په جیلونو کې بندي د پاکستانی قیدیانو حال احوال دی واخستې شي او د دوی د خوشی کولو د پاره دی ګټور ګامونه پورته کړی شي. صابر حجازی، ملکن ٹی وی، ملکن. چڑھ رہا ہے وقت، آگے بڑھ رہا ہے، تم بھی آگے بڑھو، اونچا ہو، چھو لو کن دھڑکن پیار ہے تیرا، قدم قدم پر گیت رے، پاکستانی ہے پکارا، پاکستانی